یکټمټ هم دې ته ورته یا له دې نه یو څه زیاته زندګي لکه خزله دوړېدلې ده هوا ته زندګي لکه خزله دوړېدلې ده هوا ته. السلام علیکم، زه ایملیار ساجد یم. تاسو ته ښه راغلاست یم په دې هیله چې ټول رک روغ اوسئ. زما د کمپیوټر هارډیسک څو جی بي ده، زما د کمپیوټر ریم څو جی بي ده، زما د کمپیوټر پروسیسر څه حالت کې دی، جنریشن کوم جنریشن دی، دغه معلومات څنګه کتلی شو. د هر سړي په خوله کې دا پوښتنه وي، هر سړی راله میسج کوي چې موږ د خپل کمپیوټر کنفیګریشن څنګه کتلی شو، موږ د خپل کمپیوټر دغه معلومات په کوم ځای کې کتلی شو. ډېر زیات اسانه کار دی دا چې موږ نه پوهېږو، دا جدا خبره ده. نن زه تاسو له په دې ویډیو کې هغه ټوله طریقې ښیم چې څنګه کولی شو موږ د خپل کمپیوټر دغه معلومات وګورو، د هغه جنریشن څنګه کتلی شو، د هغه هارډیسک څنګه کتلی شو، د هغه ریم څنګه کتلی شو، پروسیسر معلومات، ګرافیکس معلومات، ټول زه تاسو ته ښیم. له ما سره اوسئ. که مو چینل نوي سبسکرایب کړی، چینل سبسکرایب کړئ، د بیل آیکن کې کږئ، کوشش کوئ ویډیوګانې آنلاین ګورئ تر څو زما چینل لږ پرمختګ وکړي. ځو او دغه طریقه زده کوو. نو د خپل کمپیوټر د معلوماتو کتلو لپاره موږ سره مختلفې لارې دي، مختلفې طریقې دي چې موږ کولی شو د هغه په واسطه د خپل کمپیوټر ټول معلومات وګورو. تر ټولو اسانه لاره چې تاسې کولی شئ یو څه معلومات پکې وګورئ هغه ده چې راشئ دس پي سي باندې رایټ کلیک کړئ. رایټ کلیک کولو نه وروسته راشئ پراپرټیز ته، او پراپرټیز کې دلته موږ سره یو څه خصوصیات لیکل شوي چې تاسو کولی شئ هغه وګورئ. لومړی موږ سره کومه وینډوز تاسې کمپیوټر کې انسټال د هغه تاسو کتلی شئ، وینډوز 10 پرو ان، همدغسې د دې نور معلومات دلته کتلی شئ. پروسیسر دلته تاسې کتلی شئ چې انټل دی، کور i5 دی. جنریشن دلته هم تاسو کتلی شئ. لومړی د دې چې کوم لومړی توری دی دا تاسو ته د جنریشن معنا درکوي، یعنې زما کمپیوټر 8 جنریشن دی. سی پی یو معلومات، همدغسې نور معلومات دلته کتلی شئ. ریم تاسو کولی شئ دلته وګورئ چې څومره ریم ده دې کمپیوټر کې. زما کمپیوټر کې 12 جی بي ریم دی. سیستم ټایپ چې دی 64 بیټ اپریټنګ سیستم دی، دا هم تاسو دلته کتلی شئ. پن اینډ ټچ، آیا ټچ دی او که نه دی، پن لري که نه لري، دا هم دلته کتلی شئ. د کمپیوټر نیم او نور معلومات دلته کتلی شئ. خو که غواړئ د کمپیوټر پوره معلومات وګورئ نو د هغه لپاره به تاسې په خپل کیبورډ کې وینډوز بټن پرس ونیسئ او آر به کېکاږئ. کله چې دا عمل تاسې اجرا کړئ تاسو سره به رن خلاص شي، او رن کې لومړی تاسې کولی شئ چې ولیکئ MS info 22. دا چې تاسې ولیکئ ښه ورته وګورئ MS info 22 انټر به کلیک کړئ. کله چې تاسې انټر کلیک کړئ نو تاسو سره ستاسې د کمپیوټر هغه ټول معلومات، اپریټنګ سیسټم نوم چې دی، ورژن چې دی، ادر ډسکرپشن هم کتلی شئ، مینیفیکچر چې دی، دا ټول معلومات تاسې کولی شئ په دلته کې وګورئ چې څونه ریم دی تاسو سره، څونه استعمال روان دی او څونه پاتې دا تاسې ګورئ. ټول دلته موږ سره اویلیبل دی او تاسو دلته کتلی شئ. همدا ډول موږ سره هارډویر ریسورسز دي، تاسو کولی شئ دلته راشئ د هارډویر اړوند نور معلومات په دې ساحه کې وګورئ. یو یو تاسو کولی شئ دلته وګورئ. میموري ته راشئ نو تاسو کولی شئ د میموري اړوند کوم شیان چې دي هغه کولی شئ تاسو په دې ساحه کې او وګورئ چې تاسو چې انسټال دی پکې او څه موږ سره موجود دی. له دې نه بل اسانه طریقه موږ سره بیا هم هغه ده چې کیبورډ کې به وینډوز کومه بټن چې د هغه به پریس نیسئ او آر به کېکاږئ نو تاسو سره به بیا هم رن خلاصېږي، او رن کې به دا ورته ولیکئ DX او ډایج، DXDIAJ به ولیکئ، انټر به کېکاږئ نو تاسو سره به یو میسج لومړي ځل لپاره به تاسو یو میسج درکوي، هغه به اوکې کړئ. اوکې نو وروسته به تاسو سره دا صفحه خلاصېږي. دلته موږ سره سیستم انتخاب دی او سیستم کې چې څه معلومات ستاسو په کار وي هغه ټول تاسو دلته کتلی شئ، چې د دې کوم خصوصیات وي لکه پروسیسر هم کتلی شئ، بایوس ورژن هم کتلی شئ، میموري هم کتلی شئ، یعنې ریم درله ښیي، دا ټول تاسو کتلی شئ. سیستم ماډل هم کتلی شئ، سیستم مینیفیکچرر هم کتلی شئ، یعنې د کوم کمپنۍ ده، کوم ماډل دی، او بایوس کوم ورژن دی، پروسیسر څه حالت کې دی که نه، تاسو دا ټول دلته معلومات کولی شئ چې وګورئ. ګورئ کور i5 دی، زما کمپیوټر 8 جنریشن دی او دا نور چې موږ سره دي دا د سی پی یو د دې اړوند نور معلومات دي. همدا ډول ډسپلی ته چې راشئ نو تاسو کولی شئ د دې د ګرافیکس اړوند معلومات وګورئ چې کوم ډول ګرافیک د موږ سره انټل RUHD یعنې الټرا HD ګرافیک د دې سره، او د دې دا معلومات دي موږ سره تاسو کولی شئ هغه ټول دلته وګورئ. ساوند ته که راشئ نو تاسو کولی شئ د دې ساوند وګورئ کوم ډول وبخښئ سپیکرز پکې دي، هغه هم دلته تاسو کولی شئ. انپټس کې چې شیان تاسو انزرټ کړی وي د کمپیوټر د، یعنې کوم USB کیبل چې کنیکټ وي هغه تاسو کولی شئ په
په دې ساحه کې وګورئ له دې نه علاوه بله خبره موږ سره دا ده چې جنریشن خبره د بعضې خلک وایي چې دلته داسې جنریشن مه ګورئ ځکه دا موږ سره دقیق نه وي خو نه دا موږ سره دقیق وي فکر کوم دونه څه پکې نه ستونزه پکې نشته ما چې همیشه کتلی دا صحیح دی خو د جنریشن د کتلو لپاره موږ سره یوه بله طریقه هم شته چې په دس پي سي باندې رایټ کلیک کړئ منیج ته راشئ او چې کله تاسو سره منیج خلاص شي دلته به تاسو راشئ ډیوایس منیجر ته ډیوایس منیجر ته چې کله تاسو دلته راغلی دلته به تاسو راشئ سیستم ډیوایسز دلته چې موږ سره کوم اپشن دی سیستم ډیوایسز دا به تاسو خلاص کړئ او دلته به تاسو راشئ دلته به لاندې راشئ یا بره به تاسو خپل هر چې تاسو سره موجود هغه به تاسو ګورئ موبایل 7 یا 8 جنریشن انټل پروسیسر دا ګورئ دلته موږ سره لیکل شوی زما د کمپیوټر هغه جنریشن دلته تاسو ته ښودل کېږي تاسو کولی شئ د خپل کمپیوټر جنریشن هم په دغه ساحه کې وګورئ او معلومات یې کړئ خو هغه یې لنډه طریقه ده هلته هم تاسو کولی شئ چې ویې ګورئ اوس خبره د دې چې هارډیسک ګورئ څونه جی بي هارډیسک ده پکې نو تاسو کولی شئ په لومړي قدم کې راشئ د سپیسي ته او د سپیسي کې تاسو کولی شئ دلته 3 واړه وګورئ او سره جمع کړئ تاسو ته معلومات کېږي خو که غواړئ چې مکمل یې وګورئ نو د سپیسي باندې رایټ کلیک کړئ رایټ کلیک کولو وروسته بیا هم منیج ته راشئ او منیج ته راتلو نه وروسته بیا تاسو کولی شئ ډسک منیجمنټ ته راشئ ډسک منیجمنټ ته چې راغلی دلته به تاسو سره ټوټل وښه چې دې کې څو هارډیسک انسټال دي دې کې یو هارډیسک دی د هغه 456 جی بي سایز دی دلته تاسو کتلی شئ فی الحال یو هارډیسک زما کمپیوټر کې موجود دی د هغه سایز دی 356 جی بي له دې نه علاوه که تاسو غواړئ دغه ساحه په اسانۍ سره راولئ نو د هغه بله لاره هم شته موږ سره چې دا کلوز کړو او راشو دلته سټارټ ته او سټارټ کې ورته ولیکو ډسک منیجمنټ دا چې تاسو ولیکئ نو تاسو دلته راځي کریټ اینډ فارمټ هارډ ډسک پارټیشن دا به په دې اپشن به تاسو کلیک کړئ چې کله کلیک کړئ نو تاسو به ډایرکټ همدغه صفحه خلاصي کړو تاسو کولی شئ د خپل هارډیسک پوره هغه سپیس دلته وګورئ البته د دې لارې نه موږ کولی شو نوي سپیسز یا نیو هارډ ډرایو هم جوړ کړو او به هارډ ډرایو نه بلکې پارټیشن نوی پارټیشن هم د دې لارې نه موږ جوړولی شو په دې باندې ما مخکې ډېر پخوا چې کله نوی ما د چینل جوړ کړی هغه وخت کې ما ویډیو جوړ کړی چې څنګه کولی شو موږ په انسټال وینډوز کې بل پارټیشن جوړ کړو نو که تاسو هغه ویډیو نه وي کتلی او ستاسو ضرورت وي تاسو کولی شئ هغه ویډیو وګورئ زه به لنک ډسکرپشن کې پرېږدم نو دا هغه طریقې دي چې د دې لارې نه تاسو کولی شئ د خپل کمپیوټر هغه ټول معلومات وګورئ او ګټه ځینې واخلئ که بیا هم څه ستونزه وي څه پوښتنه وي څه غوښتنه وي تاسو کولی شئ ماله کمنټ پرېږدئ میسج وکړئ وټساپ نمبر شته دی زه به کوشش کوم ستاسو ټولې ستونزې ستاسو ټولې پوښتنې په وخت سره حل کړم او تاسو ته یې وړاندې کړم تر بیا چې زه راځم تاسو په خدای سپارم ما په دعاګانو کې یاد ساتئ د خدای په امان